نو خاخو نبا دے مات کری از مریان ما چیڑا اغیار در دوائیم دیو بندیان ما چیڑا اغیار در دوائیم دیو بندیان ما چیڑا نو خاخو نبا دے مات کری از مریان ما چیڑا اغیار بسم اللہ الرحمن الرحیم مسئلہ عذاب القبر ثواب القبر او حیات القبر شروع حدیث پوری مونگ اہل سنت والجماعت دعوی دلائل تفصیل سر ذکر کلا دین بعد رازو عذاب قبر باندی تب منکرین یوسف شبہات خدا کے جوابات ذکر کرو اول نمبر مانگتا سوراشی تین نمبر دو نمبر کی امام کشمیری رحم اللہ فیض الباری کی واقع نقل کئی وزروان تو جو ہوتے یہ زمیندار بل زمیندار سر تپوسو کو بلیا دازا بے قبر روح تے کہ جسم تے اگر پھر زمیندار خوش دوڑ کرے مثال کشمیری سے بڑے مواقع میں اور تو خود کیا خبر وہ زمانہ باغ دے دیتے وہ کس طرح داخل سو ذرا لمباغ تھا پگلا باندھنے میں کسان بنے وہ دعا یہ اڑون دے بل پخوشل لے داڑون لگے دلے پخوشل ہے تو وہ کڑے دے زمانہ باغ تھا رور سے اگلا کئی ما ونی ونو شل رہا تو زمانہ کو جرم نہیں ہے ذکر زمانہ کو خپے نہیں ہے ادھر اڑا باغ تھا لڑوں نہ جتنا پوس کم ہوئی زما ہم جو رہنا جو اس طرح کی میں نے اس طرح میں دل دل آواز کا ابھی تو ہوا ہے جب سزا چاہتا ہوا اور تیری دوار ہوتے ہوئے ہر کسی کی بل بغیر نہ شو رہتے تگڑائی نہ شوق ہوا علامہ کشمیری سے فرمائی اور جواب رکھی لگا سے روح بغیر جسد نہ سنے شکے والے جسد بغیر تو روح نہ سنے شکے والے عقل ہم لڑی خبری تک آزاد کئی چاہتا وہ سواب دی دوڑ لڑ رہی ہے خبر دیکھ نمبر دادا دا اللہ اللہ رب العالمین انصاف والا بادشاہ دے عدل والا دا بے انصافی و بے عدلین اللہ رب العالمین پاک و صاف دے کم جی دیو خبر کئی جسے بھی مثالی بل جسے دور پر ثابت ہے جسے دور انصری ورنہ محروم کئی نو درد اللہ دے انصاف سنم تعلق مساکی مسمنا سب یہ جسم دنیا کی محنت تو کوششوں نے اکلا وہ سگا محروم شو راگے تزے باندھی بل تو سزا جزا ملا ہوئی سہر وقتی میں سہیل گاؤ سب کار میں لگیا کمارتے مزدوری ہو کہ مزیگر کو ریزر روپئی مزدوری دے مزیگر تو جدے پاری شو آگا مسعود ملا میرا اس تو پیسے میں اگر تو رضا انصاف شو جو رمو کو نسوار وقت سہیل ارے تو دے مانی سزا ورکو مسعود تا دے انصاف شو اس دی جسم سزا دی سگنا ہونا کرے دے پزے بل جسم تا سزا ملا دی گی دا کو انصاف نہ شو دی جسم دنیا کی زان کرے والا دے عبادات اکلی دی سواب بل تا ملا دی گی انصاف کو نہ شو اور درہم خبر ادا دا تا سو دنیا کی اوگری توجہ ہوکے دنیا کی سخت قسم تعلق راضی دا روح ہو جسم دوار سر سر او پا اخرت کی ہم دے دوار سر سر پا منس کی تعدہ دا قبر والا سر سر ولی روح ہو جسم دوار من قتل حد تا چھتا مور پا گیڑ گی کم پٹ جوان دے پا گی کم لگر روح ہو جسم دوار سر تعلق سکتی سو جر اجتا و بردخ کی محروم کو جسم دوم نمبر دا ہما بطور دا پیدیوی لبکی او نمبر دا شو دوم تین نمبر کا تاثر آشی گا وہ مخی تلاو شو اعتراض دا دے یو کس دا قبر نصیب نشو را غبدن وسوز ولی شو دا قبر نصیب نشو نو عذاب قبر ورن چرتا دے ما تکو جو ہوتی ادیم مخی منگوی لی موصول کی مناسب دا دی دو نمون ری حدیثو کی سو یو نم دا دی عذاب قبر دے برمون عذاب المحیط دے
قبر ورته نصیب نشو نو په دې ځمکه والا قبر ورته نصیب نشو قبر کې عذاب نشو عذاب المیت وشته دی کنه کوم ځای کې چې دا دی مخکې کې ورته عذاب دی یو خبره دیم دې کوم چې نصیب شوی دی قبر دیو باندې کوم خبره دیو باندې کې ولوم نه ای باندې ورو څه خبرو درې دیواب کې بخاری شریف حدیث مون پېښ کړل اگر نفسو پا دی کسی اللہ در ذرات را جمکی اگر عذاب ورکی سلورم نمبر دا عذاب مونگ ورکی اللہی ورکی اللہی ورکی مونگ تا خوی قیدان مشیر لے چیز ذری ذری شو قبر ورکی نصیب نشو اگر اللہ ورکی یقین اللہ تیس تا مشکل ندی کد اللہ دا قدرت نمونکر انکار کی بیٹھیں گا اگر اس قسم اعتراضات ہوگا ادرم نمبر دا جسم دا یوی دے ذری سر دے تعلق پیدا کی روح دا جسم سر ابلو اس کے پاس یا دی مانی دا حوالی نوٹ کری جیسے دا پیتا شر پیتا اکبر کی مولا دی کاریو اگر نور اولا مو تسری کری وا چیر یو یو جوز دا بدن سر اللہ دا روح تعلق پیدا کری او قدر دا عذاب و سزا سرات رسی شپگم نمبر جواب دا دے چیتا تر قبر تاریخ نگر سی منگے ویلو القبر مدفر الانسان دویم نمبر میلے القبر سو مقر شو اسمان انسان جسم گره اسم ذرات چه من رسط چلتا قرارونی چه تبا ورلا قبر دے مکہ هر دی کیا جی رفا قبر دے شپک جواب آسو کوئی شکتی وری جواب منتقز لگا قبر تعریف نوری زکر اعتراض کے کہ ابتدائی کی بتفصیل سر دا قبر بتاری کے دا تیر شویری چارا را دے چرت جی جسم گره اسم ذرات قرارونی چی نوری قبر دے دغه ذرات سره درو تعلق دی هغې ته ثواب یا ځان ملاوي برابر خبر دی که د حیوان ګیډ کې یا په ځنګل کې یا په قبر کې هر ځای کې عبارت باندې یو څوک ګوري ورو دی هلته جمع قیم لیکي په کل من ماته و مستحق للعذاب هر هغه سړی چې مړ شو دی مستحق دی عذاب دپاره نعلمو نصیبهم نو رسیږي به هغه ته ایسر هغې مینه ولدی نه خبره ولم یقبل خبر ورته ملاو شوی یو که نه پلو اکلت سبا که او خلو در را پلو کلت و سباو که او خلو در را در انده او احرقا او احرقا یا وصف زولشو حتی اصوار رمادن رمادن تردی چی او گرزی دی را او نصفه فی الهوا یا وال وزل سفاوا که او سلیبا یا پسلی پلشو او غرقا یا غرق لشو پوبو کی فی الباری پر دریاب کی و سلیلا روحی و بدنی من لازاوی ما سلیل مغبور او رسیگی بروح دیتا او بدن داگیتا منال عذاب دا عذابنا دا عذاب منال عذاب دا عذاب نما حقیسی یسلو ایل مقبور کما حقیسی چی رسیگی مقبور تینی بخبر کی دبن کلا شویتا دیس مقبول چی غرام کتا ورو سبا اکت رو دگرم بی سبا موسی دوین جے حافظ سبلی کی والا کل شن قدر اللہ قادر دے پارسیز بانی ایہ جعل لی روحی چی وگر دی دا روح دا پارا بیتل کل اجزائی دا اجزاو سرام علا تباعد ما بینهما سرد لروالی سرد تباعد تمہیں سے گل کے نشوی داوال ہے و قربی او دنیز دے کتنا یعنی دیو تمہیں سے کیا تعلق پیدا ہے کی و یکونو و ای یکون آتب بشب مخیبانی ای یکون دی تلکل اجزائی شعورن او دا چی شبت اجزاو کشور بینو عم مل علمی واللزتی یو نو دا تکلیف ہو دا سواب دا محسوس ہوگا کتاب روز سبنا من نوسی دیو تجکل دا حافظ ابن قیم رحمہ اللہ حوالی پیشکے وی کتاب روز کو خپل کتاب نگے لگے در چاہ کتاب دے پنج بیرے اگر بزدیل سڑے دے چھ اصل کتاب نے انکار بیا شور کی دے شدہ بکی چاہ زان نہ لکھے دی دا پورا غنو وغتا منصوب شد دا قسم خبرال کے دار حافظ اخرمہ کتاب دے حافظ ابن تیمیہ فرمائی الاحادیث الصحیحة المتواترة الاحادیث صحیح متواتر احادیث صحیح متواتر تدل على عود الروح حوالہ دار لکن یہ روح کی ماتا استبیل دلالت کی وفسید روح الی البدن بدن تا وقت السوال کو وقت سوال کی وسو آل للبدن بلا روح او سوال دا بدن دا پار بغیر درون قول طائفة دا قول دی وڈل دی من الناس دا خلقنا وانکر الجمهور او انکار کل جمهور ندی خبر نچے بغیر درون دا جسم نسوال جواب ہوش وقابلهم آخرون مقبل دیکن نور دی فقالوا ابو یا سؤال للروح بلا بدن
سوال روح پر دے بغیر تو بدن نہ یعنی صرف روح پر وهذا قال ابن ميسرة وهذا قال ابن ميسرة ده قول لچار دے ابن ميسرة او دے ابن حزم و کلاهما غلط دا دوار سجی والحدیث صحیح تو او صحیح حدیث ترد دو رد کے دے لرم ولو كان ذلك لروي فقط كشرت بيدا فروه باندي سرب لم يكن للقبر بالروي اختصاص نظر في القبر دبارا درو سر تعلق يعني دي جسم درو سر بيا تعلق نوي سر حديث النزول سبن امريكا او ان شاء الله لازم اخير تحوالي بيا بدي باب تشكوم ديو دمرا پوری لکھلی دیدن قیم ابن تیمیہ دوار رحمه اللہ سوچر جسم دا پارا دا دو سواب نو منی اپی جمع دا امت سر کافر دے مخیر تخیم ری بارت انشاء شاعت و تسراش مناظر یو خبر یاد ساتی دا حافظ ابن قیم او حافظ ابن تیمیہ رحمه اللہ پا حوالی سر باز خلق دے افراد و تفرید شکان یہ وڑل قدیب آپ کی اپنس کریان و غیر مقلد دیو ایما مجتہدین و نمد دیو مرتبو چکر کلی دا او دا دیو اتباع کیا ہوئی متبعین دی پا شزوزو کی مناسب سکے تفرداتو کم زبانو کی دیو تفردات کلی دی اگر کی دیو پسی وراؤن نور نمانی ورسر دا دوار پا خل دیما ہم بین حمد رحم اللہ مقلدینو بازی مسائل کی شزوز اختیار کلی تفردات اشتلی باوجود دری منتقابل احترام دی خدمت دین علوی کلی بلڈا دا لیکن بریلیان و سیفیان و احلی بیدتو اگوی پسی کنزل کی کفر پتوی اور باندی لگل ممددی ام نیو خائف کافر نوائی ورد سورت نوائیو علیمان و التیانی و تشوی دی اللہ دیو کمافی ورد سوکچی را مولیان و تبرداد من تمسک بشواز العلماء سوکچی را علماء و تبرداد بسیر تسیر شدی گمراش تبرداد چاہتی مو پچا پسی راہو کہ تبرداد کی مور پسی کی دا دوار رٹلی کمزوری شکار دلی فرات و تفرید من دا دین افعال کیو تبرداد تشکر بخبر زیبان دی و نہ ہو تکا پھر لوئے و نہ پھر آتوان کرونا سے لوئی خلق و خدمت دین اکڑے و مجاہد و فکی و بانی من وقت بھی اخبر سوال دا دے مناسب توجہ ہو کئی بل اشتبہ دا دے وہ اتوے زراد سے چل تب کم زی کی جسم قرار ہوئے جسم زراد پراتی ہے جسم پرتے والا قبر دے یہ انسان مرش ہو سنگ مرش ہو مئی اوخڑو حیوان اوخڑو خدا والا قبر شو کراچی کمانے عثمانی تبوس کرا پنچپریان ہم دغا تبوس نکی وہی دغا دے حیوان گیڑا والا قبر شو تو ارتے آو ارتے دغا والا قبر شو مخی اعتراض دا کئی چی داور لقبر شو دے دے حیوان تا ولی نمحسوسی گی یقیناً کہ داور لقبر وی ردیر پر عذاب یا ثواب وی دے حیوان بخل مخواہ محسوس کروی خود دے نمحسوسی نو دا دلیل دے خبری شو چی رت عذاب یا ثواب عذاب یا ثواب نشتر نمو موی دو خبری دی یہ او دارے چی دا مڑی دا ذرات دا عذاب نمحسوسی کہ دا حیوان نمحسوسی دی وی حیوان نمحسوسی بے ورطوے دا منع عالم برزخ کے دے اور دا حیوان پا عالم دنیا کے عالم دنیا منع خود عالم برزخ والا درد تکلیف نشی محسوس والے حتی چی دنیا والا دیو بل درد نشی محسوس والے تو سکوئے اگر ملع نسر اگر درد کئی شتیوے تو اس تو پتہ لگی والا ما تو پتہ منع لگی ما تو منع لگی دل اسوانی ما چیز سکوئے لگو دا دے جب تکلیف ملاو شو تو اس کو ملاو شو اللہ ماں تھے ان پتہ ہونے جی تکلیف کو حقوق کنا تو دنیا کی یو بل دبل درد نجی محسوس ہو لے تو دنیا والا والا برزخ والا غصر میں محسوس کی تو یہ خبر مولانا امین و قاوری سب نوور اللہ مرکل فرمائی ویل اپریخہ کی کہ عثمان ایران ابن مبن اعتراض ہو کو اما تو جی دستر گا دیو مرنی نمو اس طرح جو اندی کی مولا گوا دا گنانگارو مثلا علمی اداکار ہوئی اسی شئر اکثر دا خلق دکاتے کہ زمان پلان کے جزو ہوا سی پلان کے لول دا رتا ندی دا دا اللہ دیتا تے امانت در کلے تو سنگ دا بلو ورکے اس تا خپل سی سکونا دے خپل بلتا ورکے والے شپردے نشے ورکے والے نو دے وجہ دا سر کے جو اندی کے والے گو اکثر کی گی دا اسی
نو دې سترګي ته عذاب شته دی بالکل ورته شته د ته ولې نه محسوسېږي ما خو یې ځواب وکړو مخې ته نو کله چې به ورته مثال ورته وګوره د مسعود ډاکټر ته لاړو او ته ډاکټر څه بوله بیمار انداره تکلیف مینه چې څکه پوکو ما عینې وکړه نو عینې نه پسې ورته وویل مسعود ته ویل ملګري ګېډکري چینجې دي بوتل ورکو جگاتی سمالی لگو خواگب اوخوای جو گرا بوتل کلاو تو بسر گرا وارو بسکی بگالا جی دیارو لدگا سی اوپنو دن نپا گیڑی کلی چنجو قتلی عام شوروش زہر ورکو اس بورا مناسی دن نا دی چنجو تا تکلیم شورو دے کنا مسود ملائی مسولش یقین اکنے ایسی بات علام کرا تیرا بدن ہی سا در بار نگی را گلی او تاستر گلی بہر نا راوڑی پتی انسان کی دلگو لی دیو تراس سمجھ گئی کنا کوئی نشو آہا خبر لگا خبر دی چار نمبر شبہ تراشی سپا نمبر سو پچاسی تاسو دیت عذاب یا ثواب کا خبر وائے علم کی بھی روایتنا معلومی گی بازی مونم پیش کلا چیدا سلسلہ دا عذاب یا ثواب و دہیات دا من نرس کا متسلانا او پا خبر کی رکھ خبر نمخ شروع کی گی بیاتا سو دیت سن عذاب خبر یا ثواب خبر وائے ګور تاسو ته پتیر شو امره وي قدمونه قدمونه ما زر وي سي يوي يوي لا اي متزبون بي تل دشر تولي استاد سو ګور اذا پر مر خبر نه مخ کی شو نه زړه خبر دې ولي وای جواب اصول کی تفصیل سره ذکر شو چې دې دو نمونه دي عذاب خبر عذاب الميت حیات خبر حیات الميت مگر عذاب خبر نه عذاب الميت خدای کنه مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ حافظ ابن حجر فوالی سر علی سوال جواب نقل کرے ترجمہ دار انداز اگر سر دفن نمخ کی دے لیکن دقیمن نمخ کی دواقع ہے کہ ان کی بزمرہ کی داخل لے اور ردی عذاب اضافت خبر تزگی کی سر دی اکثر حساب خبر کی ورکولشی اور ردی وجن چا اکثر مڑی دے پنکولشی ورنہ کافر حکم گنانگار چل لچالا سزا ورکولو گاڑی ناغلہ نمرد نروس تا عذاب ورکی اگر کہ دفنم نکلش مگر دا جزا و سزا دا خلق دا نظر نفت ساتلش الا من شاء الله فتل باری ماوال احکام القرآن جل چار سو رسی خلاصه دا شوا چرا من نوست تا قیمت بوری دی طولی کروی تا مجازن یا تقریبا عذاب خبر وی جائز دی شبه نمبر پانچ خبر دا طول کروی دا عذاب خبر بنوم سر گرزوالی شالان که دا مومن نب خبر کی امتیان کو غستیشی لیکن دا عذاب نمیلاوی گی ابي تاسو دې ته ولي عذاب خبر وايي جواب نمبر 1 تقريبا لفتنه الكافر على فتنه المؤمن ابو جي تغلبي دا چون کي کافران زياد تي او وي ته عذاب ملاوي کي نو دغه غلبي د وجنا تقريبا هغه دې تازه خبر ویل شي دوم لان القبر مقام الهول والحوشه قبر دا زيد یری او د وحشت ته سره چې وای وای هرې د وژنه د پازا بل خبر سره مسمع کړی شو نمبر 3 لئن الملاقات الملائکه لئن الملاقات الخبر دغه چې ملاقات د فرشتو مما یحاب منه ابن آدم یحاب منه ابن آدم دغه چې ملاقات د فرشتو له هغه سره یې چې ابن آدم د آدم بچی راغلی یې را محسوس دی جواب مو چې شپې سیمول له حضرت مهاجر نه پاک کامل قران جل 433 کې نه کړتل شوبه نمبر 6 یو تر ته تاسو ته میت وایي او بل تر تاسو دل حیات شوی ته وایي نو که دې ژوند دې نو مړ بلې ک مړ دې ژوند دې باندې ګوره تاسو ته وایي مړ او به په خبر کې لاره کاروي نه درته سې کې مجھے پا قبر کدار سکی اور جن دے دی امان مجھے دی خلق خواب رن دلان دی کن ورطوے مناسب جن دے ام دے مڑا چونتے جن دے ام ام اوورتا اور یا رد ایسا گا ورطے پہ دیبار دو دنیا سر مئید دے دنیا کی اولوانی مانا گلے رے اور پہ دیبار دو برزخ سر جن دے رے دی کسی اس سے اتراز شو حیثیتوں نے جدا جدا دی اور پہ دوارو حیثیتوں نے سر دوارو دنوں نے سہی شبنم خان جواب مئی طور تو کہ دیوار دنیا سر و حیات طور تو کہ دیوار دیوار دخصا شمبر عمر سر مناسب داڑی تفصیلی سبا با انشاءاللہ دا ختم کو خان دیکھ عبارات کی تفصیل سر با انشاءاللہ و لزیز دا سبا ہوئی
نه نور سبقونه زیات شوه بیا یخدی خو ډېر زیات دي که نه د الله د خیر کې سبب ختم کړي بعد د شی وایي.